دي سيبو بخنا غوارم كسا خبر برا لك دلي لا دي خوشالك لا دي بعد بالکل مراد بھائی اوم لال دے سلمان بھائی اوم لال دے تاسو یو بلتا ور غاڑی وزے او خپل رولی چھ دا جاری وساتہ دن نے سورہ زمخ کی مانی ویڈیو وائرل شو اپ کم کیجی سلمان مردانی مانی گزارن شو نئی نمک سلمان سے بھی ویڈیو کڑے واج پائی کی غد بابا نا تپوس کڑو دا کی زوی چ کم دے پاغه مانی گزارن کڑی خاص سلمان سے نن چیز دی گئی معافی لو عمر اگلی سو ول غاڑے تاسو مننا جزاک اللہ چ زمو خبر باندرا لے اور داجی صاحب نے چکا خبر کما ما کڑے دا فرسٹ آف آل خود معافی غواړم داجی صاحب نہ چی بخنا غواړو چونکہ دا میڈیا نہ یعنی دا کیمرے نہ پشا باندھے زیو پیر دل تلی مم پد معافی پترو باندھے بیا بما باندھے حملو شو دا کی سو خیر داگی کیوں مزید دزو استاد سو پدی پلیٹ فارم باندھے یا چی سمر پختانہ خپشوی دی زدا داجی صاحب نہ معافی غواړم چونکہ مشر دے اور باقی چی مشر راجی صاحب سوی ہے اگر مکتا منظور ہے راجی صاحب نسوی جی جی صاحب تاسو سو آئے سلمان نن تاسو رخوا تولا بس منگا پا ناما دا خدای با خرے رے نبی دا منگا سشتا ہونے پا منگا سشتا بس منگا خوش آرے بچی پا دے ہم بالکل مراد بھائی اوم لال دے سلمان بھائی اوم لال دے تاسو یو بلتا ور غاڑی ہوزے او خپل رولی چی دا آگا جاری ہو ساتے یو سره د مخ کتابو په کتلې په سوشل میډیا باندې ویډیو وایل شو په کوم کې زمون نامي ګرامي رو سلمان مردانی باندې حمله شو هغه مراد به هم راغلی سلمان مردانی له معافی له دوسر به هم خبرې ترې کو سلمان به سره به هم خبرې ترې کو ها مراد به تاسو په سلمان مردانی چې په دمه حمله کړې مین وجه سوا یې رجی مین وجه خو سم نو خو دا انسان نه پوي نشي بس راشي بګی منځله دا خبر شوی ده بس منځ د بګی راغلی ده نور څه داسې مونږ له لالچ راکړی دی چې چیرې پیسې به در ګدا چلو کا یا دا چل بوګو زه د سره داسې ما خودش ته په جمعات کې ولاړې ما درو خونه ما تمره د سنې دی ویلي مراد به مراد بیٹا په ویډیو کې یو ویډیو شی و د شپې ای کې تا هم قسم خوړلې چې زما دی په خانه کابه قسمی چې دا 50000 روپے مال راکې یو سلمان وجنما نو دا سکی سوا نو بس دا خو انسان نه غلطی کیږي د غم زمون نه بس غلطی شی و نور خو مونږه داسې ایسم نو زمونږه د سره نه د په مونږ داسې کړي نو مونږ په داسې کړي چې بس ما به دیو جو دی به بیا ما بس خو نه ایسم نو دا بس انسان پوی نشي خلی خبره وزي کنه مراد به سوره مخ کې په یو سوشل ورکر باندې حمله وکړه نو آینده به داسې کو نه بي بیا یاره جن بکیږي نه بکیږي خو چې سوشل ورکر نه چې هغه سوشل ورکری چې هغه داسې نه چې دوه وری هغه راشي ما ته ما یې کني سي هغه سوشل ورکر عمل نه زه مغه سکول بیا نو اخر کې سبا هغه مرګ دا وخت ډیر هغه مسافر نه باندې ګوري هغه امیر سے باندې ګوري کم چې 50000 روپیا پر کړو غت سویل غواړي ما سمیر دې مچ دا سه چلو ګوس مونږ روغه کړي دا پدې کې بدې ګونو بخې مال کو پیسې راغلي زما سره 150 موبایل لږ مر نه اوس بل ځکه پاتې شي ساده 150 مال کو پیسې راغلي چا وې دونه چا وې دونه ما سره اوس آیفون 12 پرو میکس لاس کې ما مر کیمرې ته داسې خو سلمان مې راځم مولار دې سلمان مئی تاسو باندې مراد بھائی حمله کړې ونه غته پس ما پیله راغلې نو سو ته ویل وای مړ بما خو سړ جنوي وی کړې بهرال ستا مننه ثانک یو تم لرا له جزاک الله الان کې سمرم میډیا مولا ما وکړه نو ټول زما خلاف لګیا تم میډیا والے نو پکار دې تم زما خلاف لګیا یو ویډیو دې جوړ کړو چې پلان کې وډینګري او د خدا سي وکړو د خواګه سي وکړو کنه یو بابا له خپل کې چې کم دې شپون کې ور منډو شپون کې پیو کنه جی بهرال زموږ د پښتنو سوچ ته لکه زما غو ویډیو بداسي یا مطلب چا بیا د اغستی یا نه لکه څنګه چې ماته عمرګری اوس خبر وکړه وې دی بابا ته د کور نه رنگ راغی دا سوري د دیرنه د لور رنگ راغی چېرې بابا ماته چاوي چا سوال جواب رولې کو چېرې ستا په پلار باندې خوشپون کې والدي نو هغه بابا بیا قسمه ته خبر وکړي هغه بابا جړل نو ما دا زمو پښتانه دي چونکی نه پوي دی بارل د پوي کوشش پکو من بخپل سټرګل او من بخپل هغه انرژي چې کم دي د دوی د یو حوالی د پاره د دوی د یو خه میسج د پاره یو خه ورن اویرنس د پاره بچ کم دي موږ د خپل انرژي یوز کو چون کی د خبرو کړه چیرې د ویوز نو غم دغه وشتل پکاري او بلانکی ډنګ خیر دی لګ ناپو یا دی لګ تیز دی کنه د مزغونه چی تیزی د مزغونه تیز دی ایگزیکټلی بس د مزغونه چی لګ تیزی کنه دی بیا د بیا سوچ دی چی بده سوي کنه سلمان مړی مرګری دا هم وی چیرې د سلمان باندې گزارونه بعد د سلمان ویډیوګانې پری دی جی نو دټ از امپوسیبل زکه چې تاسو کتی شې چې سب جان لاله زمو معزز صحافي دي یا اکرام الله حسن صاحب باغی باندې سم رام لیو چې موږ غي دا کار پرې نه خوړو بهرال زما سره چې کم دی چون کی زما مشهور قاری ابوبکر رضوان وی صاحب فولو درې دو
او بارل بیا رات سوشل ورکر مرجدی دا سری چغوی راتوی چوسله بن بیلی مسافر مډر ذات انتهایی زینی پکی مطلب مزاکی وڑا او چر ډیر غټ کار کړی زینی مسافر پکی دا سوی چر سلمان کار بن پری دی موږ سریو او پلانکیډ انګری خبره مبري وکړي تاسو مننه جزاک الله ثانک یو سو مچ بالکل اگران غتنګ تاسو سلمان خبره هم ورې دوان ترمنز هم رو او شو یقینا ز چې کله سلمان مری سره کینا سم د اخلاق چې کوم دی اړ عزت بهترین ځای دی د علماء کورنۍ سره چې کوم دا هغه دی تعلق دی جی جی بالکل دوانا چې دی مراد بھائی هم او سلمان بھائی هم د علماء کورنۍ سره تعلق لري چې کله هم کمنټس کوي نو لکه سوچ کوي ځکه چې دا هم ځوان دی او د دې ته هم جوش دی زیات دی او په دې کې هم ترڅو د سلمان باندې بیا گزار کړو دا وخت هغه مسافر هم ګوري چې ډیر پښتانه خفه شو ستاسو په ویډیو باندې وایي تاسو پیغام ورکوي فش خبر خدا سے دے چلے کا زما خپل مرګریم دی جن کی زما خپل فیملی مدا تاسو می کنا نو یار ما تخپل مرګرو چې کم دی لکه چا چا چې زپی جندم چې سلمان څنګه دی کنا هغه ما ته چم داسې ونوي چې سلمان قسم نه تخرم چې اریو ما ته وی چې سلمان تا دا ټوپک دی بهترین راټینګ کړی دی او اریو ما ته وی چې خصوصا کزتا تخپل ځانی پرسنلی خبرو کم چې پما باندې دا شی ډیر ذات انتهایی بد لګي چونکی خبر دین تسلیم کړو چې دا شی بد دی کنا اور سړی تسلیمای چې دا بد لګي کنا جو چونکہ گستاخی کی مرضی او غازارو کی مرضی بارہ لگا ٹوپی کو خو بیا چی گم دی او پوائنٹ پختنو راٹنگ کڑو ونو زما ہٹو لونے دی روڑا ما تک سکھ سوئی وئی دی ما بخلی دی خدیشتا ٹھیک شو زما ٹول لونے دی مشران دی کہ زمانہ کے شران دی ٹول تے چی گم دی دا بل تا سدا خبر اوکلا نو ددی فیملی چی گم دی دا علماء کرام سره چی گم دی لکدی بیک گراؤنڈ باندې علماء کرام دی جی ایگزیکٹلی وابست دی اور ٹول چی گم دی اپیس سے سے دالم اپیس سے تاسو لگرا سجاد سے سجاد اپیس سے تاسو لگرا مکی شی جاد سے یو سورج مخ کی یو سوشل میڈیا باندې یو ویډیو وایرل شي په کوم دي سلمان باندې حمله شي او تاسو مراد دوی چې کوم روډ دی هغه اف ایم ډکړ سو ال غواړي پتاګي حواله سره بس دا خو د اتفاقی خبر او اتفاقی مسله راغلی و حالان کې د دینه مخ کې نه چرتا مونږه یو بل سره دښمنی پاللې دا نه چرتا یو بل سره بزاد خود دښمنانی حالان کې دیم خو کورنۍ سره تعلق ساتي دیم مونږه الحمدلله دا زمونږ یو کشر دی دی پکې صرف بغیر سبق دندم ما سره پیند شپک سپاری یاد کړي خو د قسمت خبر را هغه پکې دی پکې بلوشه وی نور الحمدلله زمونږ ټول کورنۍ ټول خاندان کې داسې خلک دی چې غي عالمان دی حفاظ قاریان دی او مونږ دا غواړو چې د دوه مسلمانانو په مابین کې هغه صلح راشي او مونږ دې صلح د پاره غلي دی په ساري خو یو پیغام زو ورکوم ټول ورکرانو د سوشل ورکران چې سونه دي او میک او کیمرې استعمالي د کیمرې په سر غواني خلکو تخپل ځان خودل غواړي نو هغه د خوده د رضا د پاره د مشرانو قدر کوي د مسلمانانو قدر کوي یو بلکې اتفاق او اتحاد د مسلمانانو یو بل سره اتفاق ساتي اتحاد ای جوړوي ګرانو کوم کو زبیر بھائی سره هم د سره با د ابل روزنه چې کوم واقع شوی د عبارت په هم تاسو کو زبیر بھائی سو ال غواړي د واقع حواله سره تاسو ډیر مننه چې تاسو دل تراله او زما دا میسج کینیډا والے ته دی چې تا د سړی بچي جوړ شه او دلته کې چې ګم دین او خلکو دی چې تاله 50,000 رقم او تاله 10,000 روپے در کما ته دل تراشه کې تا کې نرتو به او ته نر سړی یا ته به بیاستا نرتو به نه مچ دلته کې پخپل راشه او پخپل باندې او سړی د جواب ورکي او ته چې دا کا او ته ټپو سي د اوسه بے غیرت دلې تر اد لین شي او دلته پاکستان تر اد لین شي دا غدې نه چې جوړګړي دا مسافرین پخپل هم کړي ما پخپل ځاني باندې په امارات دوبه کې وہ کال تیر کڑی دی پالین کی بابو زبی کی بشارجہ کی ارض تلے ماں ویڈیو گانے میں کتری ام ددائی پاکستان ویڈیو گانے ہم کتے خپ خوشحالے کمنٹ اور خوشی و محل کو تخت صحیح کو خدا غلو خوشی ہم نہیں کر جتا لو 50,000 کم ہوتا لو 1,000 کما نو تا کہ نرتو بھی تدل تک راشا زو ویاستا زورو بھی نما زما زبیر نم دے زدہ مردان ماں او سلمان مردانی زما خپل رور دے ترز بھی میں دے رور میں دے او زا غسر ولاڑم پاڑا کی زموں جماعت دلتا او زست راج دستان ارتو ګور ماته پخپل باندې مخامخ شنو خلکو ته موایا چې دا لزه 50 کوم پر دې بچی چې کوم دې په خلکو باندې وجنه ستا په کور کې رور شتا ستا په کور کې نور مشران شتا ته ته کې دا تربیت ته لاله درکړې دي ستا په تربیت کې چې کوم دې پرخ دي نور څه خبره نشته ګیره دې پرېخه دا او د ګیری بدنامي دې وکړه او تر سړی بچی یې نه سره سوشل میڈیا چې کوم مرګری دی پیجونو والے دی او هم دا ویډیو چولې دا په سلمان باندې ډیزا چې دی ټول پیل جیلس نن سبا ډیزا سی واښو دی بالکل صحیح خبر استا چې کوم خبرو کړه د سلمان مردانی نه د خلک چې کوم دین او دغه کیږي او بینس جیلس کیږي او مطلب دا دی چې هغه لکه خدای پاک ولې ترکی ورکړه پلار او علما دی نور قرانه خاندان علما دی الله پاک دې له مقام ورکو